دا د چکدری یوټیلیټي سٹور دی چرته چې د روزانه په بنیاد د لری نه ګڼ شمېر خلک راځي او د حکومت لخوا رعایتي نرخونو خپل د ضرورت سودا په خصوصي توګه غوړو اخستو دپاره په قطارونو کې ودرېدو ستړي سره مخ دي. سٹور منیجر عدنان او د خلکو وینا ده حکومت پاکستان په دې روزه کې سبسیډي ورکړې د 18 ارب روپۍ د پاسه نو په دې کې وړو دي چینی دي غوړي دي آیل دي چیونه دي مشروبات دي 19 آیټمز دي کنه د چا چې شناختی کارت کاپی دا غو خپل 5 کیلو غوړي 5 کیلو آیل 2 ترول وړو 5 کیلو چینی رسی کار پاتې بجې راغی غوړو تناسه ما لس بجاوي او پته هم نه لګی چې راځي او کنه راځي غوړو راغلی دا سپان نه د غوړي نه ملاوي کې د لس بجې شو لای پته نه لګي مونږ ته ډېر تکلیف ته روزه ده چې کوم شی ضروری دي چې په چا باندې ریلیف ته نو هغه کې مین ایټم چې دا غوړي دي نو هغه کله په 12 بجې راشي کله په 2 بجې راشي نو دا جزان خلک ورته ناسي بیا د هغې نه پس بیا هر سړی به بیا شناختي کارت ورکوي بیا به شناختي کارت د نیټ سره ټچ کېږي نو په هغې کې دومره ټایم ولګي چې د یو 15 کیلو یا 3 کیلو غوړو دپاره د مزدور ټوله ورځ تېره شي. د یوټیلیټي سټورونو په رعایتي نرخونو د سودا اخستو دپاره شناختي کارت فوټوکاپي ورکول او اصلي ښودل لازمي شوي دي چې په یو شناختي کارت یو ځل یو څیز واخلي نو بل دپاره به بیا بله کاپي ورکوي چې په 15 روپۍ یوه کاپي ویستې کېږي. دلته روزه ده بای خلک راشي پډو سټیټ لراشي په پډو سټیټ پسې منډوي دفتر هلته لاړ شي بای دا پډو سټیټ مکمل حکومت ختم کی نو ښه خبره ده د خلکو ته به تکلیف نه تللی نشي یا شناختي کارت غوړمنې دي ختم چې څنګه د غوړو سره د صابون یا څه ورکوي نو زما عرض دا د ګورنمنټ ته چې دا صابون دی نه ورکوي ولې صابون د خوراک شی نه دی پکار دا ده چې صرف د غوړو دپاره به یو کس پیسې راغشتي او هغې باندې به هغه خپل دغه کوي نو پکار دا ده چې هغه په قرض راغشتي چې هغه ته صرف غوړي میلاو شي صابون ته ضرورت نشته دی یا بل داسې یو څیز چې هغه ورته ورکوي نو زموږ د عرض دی ګورنمنټ ته چې دې ته وینا وکړي سټور والا ته چې یاره صرف هغه غوړي ورکوي یا د چا چیني پکاري چا چیني ورکوي. د یوټیلیټي سټورونو نه بهر ټوله ورځ انتظار شناختي کارت فوټوکاپي ورکولو باوجود خلک سودا واخلي خو د انټرنیټ خرابي یا نیټ نشتوالي په وجه آنلاین پیسو جمع کېدو په ناکامۍ سوداګانې واپس پرېږدي تش لاس پتلو مجبور شي. که دلته خلک سوداګانې راټولي کړي هغه د سیسټم په وجه باندې اکثر د هغې سرور یا سیګنل کار پرېږدي یا وای فای کار پرېږدي د هغې په وجه موږ بیا سیل نشو کولی نو زما عرض دا دی چې بیا هغه سوداګانې مونږ واپس په المارۍ کې ولګو او هغه کسټمر تش لاړ شي. د یوټیلیټي سټورونو آنلاین سودا خرڅول او انټرنیټ نشتوالی که یو طرف ته ولس دپاره زحمت دی نو بل خوا د اخستو سوداګانو پاتې کېده کارپوریشن ته نقصان دی. د آنلاین پیسو نه جمع کېدو په وجه دا مسله د هر یوټیلیټي سټور ده. په یو داسې ملک کې چېرته چې د انټرنیټ نشتوالی په خپله یو ډېره لویه مسله ده په ولس آنلاین سودا خرڅول د ولس مسلې سیوا کوي کمی نه. محمد اسرار خیبر نیوز چکدرا کوزدر.